د پاکستان د نور ملک په څیر په کراچۍ کې هم د انتخاباتو کال 2023 لپاره د نامزدګۍ کاغذونه جمع کیږي. د کراچۍ د غربي ضلع د ریټرننګ افسر په دفتر کې موجود یو د عوامي نشل ګوند د سند صوبې جنرل سیکرټري یونس منیر صاحب را سره ناست دی. د دې نه تپوس کوو چې په کراچۍ کې څومره کینډیډیټس یا امیدواران ولاړ دي، هلې ځلې څنګه روانې دي، انتخابي اتحاد چا سره شوی دی، مجموعی صورتحال باندې سره خبرې کوو. یونس منیر صاحب هرکلی راته وایم. اول راته ده ووایه چې په کراچۍ کې اووه ضلع دي، اووه ضلعو کې مو په کم کم ځایونو کې د قومي اسمبلې دپاره د صوبایي اسمبلې دپاره خپل امیدواران یا کینډیډیټس ودرولي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ډیره زیاته مننه چې نن تاسو په مختلفو چرته چرته ریټرننګ افیسر ته کاغذات جمع کیږي، ستاسو هلته موجودګي او تاسو چې څنګه مانه تفوس کو نو عوامي نیشنل ګوند چې دی د نور ملک په سرا سرا چې خیبر پختونخوا دی، جنوبی پختونخوا کې او په کراچۍ کې په حیدرآباد کې، مونږه تر اوسه پورې په ټولو ضلعو باندې صرف په کراچۍ کې نه بلکې حیدرآباد کې هم مونږه د قومي اسمبلۍ او د صوبایي اسمبلۍ د پاره ملګري چې دي هغه نامزد کړي دي او کې سبا آخري ورځ ده. نو ملګري په مختلفو ډسټرک ډی سي آفس کې خپل خپل کاغذونه جمع کوي. په کراچۍ کې 22 قومي اسمبلۍ حلقې دي، 24 د صوبایي دي. دغه راته وایي چې څومره کسان چې دي هغه د قومي اسمبلۍ چې تر اوسه پورې دي ملګرو خپل کاغذونه جمع کړي دي او 50 کسان چې دي دا د صوبایي اسمبلۍ دپاره زمونږ ملګري چې دي دا کاغذونه دوی جمع شوي دي. مطلب دا چې تاسو د کراچۍ د هر ضلع نه د هرې حلقې نه خپل سړی ودروئ. مخصوصې د کراچۍ ځینې د پښتنو مخصوصې علاقې دي، په هغې کې مو د ګوند فوکس یا زیات توجه مو په هغې باندې ده که نه؟ په غونډه کراچۍ کې لګیا چې یو شانتې هلې ضلع مو دي یا ستاسو فعالیتونه کم کم ځای کې زیات داسې ده چې زمونږ تر اوسه پورې د عوامي نیشنل ګوند د چا سره زمونږ انتخابي الائنس نشته، خو د هغې دپاره مونږ د 45 یو کمیټي جوړه کړې ده چې زه خپله باندې د هغې ممبر یم، زما سره 4 نور ملګري دي، صوبایي صدر د هغې چیرمین دی. نو مونږ د مختلف سیاسي جماعتونو سره سیټ ټو سیټ ایڈجسٹمنت خبرې روانې دي، خو داسې ده چې مونږ اول ملګري چې دي دا خپل کاغذونه جمع کړي، د هغې نه بعد لا په دې کې ورځې شته زمونږ د جمعیت علما اسلام سره، پاکستان پیپلز پارټی سره، مسلم لیگ نون سره، متحده مومنټ سره، جی ڈی الائنس سره، د ټولو سره زموږ دروازې چې دغه کولاو دي او په دې کې دوه درې میټینګونه د خلکو سره زموږ ناست هم شوې ده. مطلب دا دی چې تر اوسه پورې لا ختمی نه ده چې ستاسو له چا سره انتخابي اتحاد شوی دی؟ سیم کې داسې لا تر اوسه پورې چونکې کمیټه خپله باندې موږ لګیا یو نو موږ خبرې خو روانې دي، خو سیټ ایڈجسٹمنٹ به لازمي ده که موږ سره څوک کول غواړي نو موږ هم ګورو چې کم ځای کې موږ دا ضروري ګڼو چې موږ ملګري زیات لرو. موږ داسې په کراچۍ کې یا په سیند کې داسې حلقې شته چې چرته نه مونږ پر امید یو چې زمونږ ښه پوزیشن پاغې شته، نو د هغې خپل ډیمانډ به هم دو او د هغو د بل چا د نورو سیاسي ګوندونو د هغو چې کوم ډیمانډ وي هغه هم په نظر کې ساتو. بنیر صاحب، په کراچۍ کې د پښتنو په آبادو کې په خصوصي توګه کم ډول چیلنجونه دي ستاسو په نظر باندې؟ مسلې بنیادی کمی دي په کراچۍ کې پښتنو ته ورپېښې مسلې کراته غټ غټ یاد؟ پښتنو په آبادۍ کې د بجلی مسله شته، دلته د اوبو مسله شته، دلته ماته د ډومیسایل او پی آر سی مسله شته، دلته ماته د شناختی کارډ مسله شته، دلته په دې ښار کې په انتظامیه سره زما مسایل شته. نن د افغانیت په نوم باندې زه تنګیږم، د افغانیت په نوم باندې زه پریشانه کیږم، د دې نه علاوه ماته نن په دې ښار کې خصوصا په کراچۍ کې زما ته نن د درېمې یا د دوهمې نه بلکې د پنځمې ښاري په حیثیت باندې زما سره سلوک کیږي. زما ډیمانډ د حکومتي وخت سره او الیکشن ته ځکه راځم چې ماته پته ده چې په دې ښار کې یا په دې صوبه کې زه په جمهوریت سره خپل آداب خو نشم حاصلولی، زما سره ډیر غټ سټیټ پاور دی، خو بیا هم زه یو انتخابي عمل نه بار نه پاتې کیږم ځکه چې زما د پارټۍ بنیاد چې دی جمهوریت دی. تاسو پخپل وویل چې ټولې مسلې دي، غټې غټې مسلې دي، مسلې ولې دي؟ په تیرو وختونو کې که په 2013 کې نه، په 2013 کې ستاسو دلته په اکثریت کې وایي ستاسو دوه صوبایي اسمبلۍ ممبرانو وزارت د سره، د هغې نه علاوه په کراچۍ کې په ټولو سیاسي ګوندونو کې، په پیپلز پارټۍ کې چې څو ځله
په دلته په واک کې پادشوا د تیر حکومت کې د پاکستان تحریک انصاف په حکومت کې دغه امنیګان وو د پښتانه امنیګان د تیادو پښتانه په ارګون کې پاتې شوي دي د جمهوریت اسلامي کې دي په ټولو پاټو کې دي د مسلې ولې دي تاسو څه ګڼئ تاسو په تانه سوال کوم چې کله په دې ښار کې کله واقعیا وشي کله قومي ایشوز پیدا شي نو ستا ډیوه شمال یا چې څومره متې دا ستاسو چینلې دي نو تاسو خو د پی ټی آی دفتر ته څوک نه یې تللي تاسو د پیپلس پارټۍ پسې څوک نه ځئ تاسو په موږ نه تپوس کوئ چې تاسو قومي سیاست کوئ تاسو د مظلوم قومیتونو د پښتنو سیاست کوئ تاسو موږ له راځئ که نه ستا خلک په دې خبره کې تا ته جواب میلاو شو چې موږ د پښتنو نه پښتنو نماینده یو که پرون په اسمبلۍ کې شپږ د قومي اسمبلۍ کې پښتانه د کراچۍ نه شپږ پښتانه وو یا داسې په واته چې صوبایي اسمبلۍ ممبران وو هغه څوک وو آیا تاسو څوک پیژنئ هغه د پښتنو نماینده ګان نه وو هغه د دې ریاستی ادارو اسټیبلشمنټ په زوره باندې په دې خلکو باندې مسلط کړی خلکو د 2018 الیکشن ته وګوره د 2013 الیکشن ما په دې ملک کې کړی دی ما په هر پولیس سټیشن باندې مت جنازه اوچته کړې ده ما تر شپې مدې به دھماکې کې دي د هغې باوجود ما میدان نه دی پریښی مونږه چې کوم نه زموږ ایم پی او په ملیر ضلع کې د هغه په ټوله غټ پولیس سټیشن باندې چې دھماکه وشوه سهار په 10 بجې باندې خلک وټونه چې مونږ لاشونه اوچتول چې په هغې کې څومره خلک شهیدان شو څومره خلک پای کې زخمیان وو هغه الیکشن کې به ما څه نتیجه قوم ته ورکوله په ټاره کې چې په دې ملک کې څه وشو آیا زنوې ما د دې ملک کومه داسې اداره ده چې هغه هغې ته مطلب بوګس الیکشن نه وي یونس بنیر صاحب دا خو ستاسو دریز دی ستاسو نظر دی چې دغه خلک اسټبلشمنټ راوستی وو یا دی جوړ کړی شوي وو هر څنګه چې وو تاسو پخپله وویل چې په 2013 کې په 2013 کې په 2013 کې په خصوصي توګه د عوامي نیشنل پارټۍ دلته د ضلعو صدران په هدف شوي وو په الیکشن کمپاین کې حملې شوې وې هغه نمونه چیلنجونه خو نشته دی دا وخت موجوده که تاسو خپل کمپاین کوئ یا کوم غوښونه یا کوم ریاست کې چې ما او تا اوسو د دې ریاست د سار او د ماښام پته نه لګي چې دلته سار څه کېږي ماښام زه دا ګارنټي نشم ورکولی خو تر نن ورځ پورې د اوس وخته پورې مونږ کم از کم مطمئن یو چې داسې هېڅ قسم مونږ ته څه تریډ نشته داسې قسم څه معاملات نشته اوس د سبا به پته لګي چې دا الیکشن د 18% کېږي او که دا جینی الیکشن کېږي او مونږ وایو زموږ ډیمانډ دا دی چې بالکل ټولو پارټو ته سره د پی ټی آی ټولو ته موقع ورکول پکار دي او په ټولو ته په دې عمل کې سه باقاعده ورکول پکار دي او ولس چې په چا باندې اعتبار وکړو هغه ته اقتدار ورکول پکار دي کاغذونو د جمع کولو سلسله روانه ده د دین وروسته بیا به انتخابي کمپاین یا هلې ځلې چې دي هغه خو وخت ډېر زیات نشته دی تاسو شروع کړي دي ایک ټي وی په دې منځ کې ستاسو خپل د پارټۍ دننه هم انتخابات کېدل هغه هلې ځلې مو روانې دي نن 23 تاریخ دی او په 10 تاریخ په دې ملګرو ته نشان الاټ کیږي د 10 جنوري پورې زموږ سره لخلا ډیر شي ټایم دی مونږ د خلکو سره ناستم کولی شو خبرم کولی شو زموږ پارټۍ کې دننه چې کوم الیکشن وو هغه زموږ تر پورا ملک کې ضلع چې دي هغه مکمل شوي دي او صوبې او مرکز چې دی دا به مونږ د جنرل الیکشن نه بعد چونکې دا په سر باندې راغی نو مونږ د صوبو او د مرکز الیکشن چې دی هغه ایسار کړی دی هغه چې څنګه جنرل الیکشن شي دا نه پس پکیږي ډیره مننه یونس بنیر صاحب وایس آف امریکا ډیوه ته د وخت راکولو موږ سره د خبرو کولو بیا به سره هم خبرې کوو بیا به د نوم ډیره مننه الله دې تاسو د په د کراچۍ د غربي ضلع د ریټرنینګ افسر په دفتر کې ناست یو د عوامي نیشنل ګوند د صوبایي جنرال سیکرټري یونس بنیر صاحب سره مو خبرې وکړې د دې دلته کینډیډیټس یا امیدواران هم ناست دي د ځینې کاغذونو جمع کړي دي د نامزدګۍ لپاره ځینې لګیا دي نور هم جمع کوي په کراچۍ کې انتخابي هلې ځلې به څنګه روانې وي دلته به مخکې څه کېږي دا سلسله به چې څومره په مخکې ځي د وایس آف امریکا ډیوه د لارې د کراچۍ د ټول انتخابي کمپاین د لارې خبرو په مخه مخه